بسم الله الرحمن الرحیم دوستانو څنګه چې تاسو ته پته ده مونږ د مایکروسافت آفیس کورس شروع کړی دی مایکروسافت آفیس کې چې دی که نه نن مونږ دریم پروګرام ته پکې راورسېدو ایم ایس ایکسس ایم ایس ایکسس سټیپ بای سټیپ په هر یو ویډیو ورته پیش کوو انشاءالله په دغه کې چې دی که نه مونږ سره په ډیټا بیس باندې کار دی او ډیټا بیس کې دغو څلور آپشنو باندې کار دی چې یو مونږ سره ټیبل دی کیوری ده فارم دی او راپورټ دی دا څلور آپشنو باندې به ګډه کړو په سټیپ بای سټیپ اول به مونږ ټیبل باندې کار کړو بیا به کیوری کړو بیا به په فارم کړو بیا به په اخیری کې په راپورټ باندې کړو نو تاسو مونږ سره اوسږئ چې چینل مطلب سبسکرایب کړی نه سبسکرایب یا کړی لایک کمنټس رائے ورکوئ او که څه قسمه ایشو وي نو کمنټس راته کړی شئ انشاءالله ترې ایستلو کوشش وکړو او ستاسو د سپورټ کولو ډېره مننه اوس پورې هم ډېر سپورټ راکړی ډېره مهرباني ګوره وړومبی چې دی که نه تاسو ته یي که نه چې سیو امپورټ چې کله تاسو د یو ډیټا د بل پروګرام نه راوړئ که نه ایکسس ته نو په دې ځای کې به سیو کوي چې سیو یې کړی نو دلته به راځي او بیا که تاسو یو ډیټا بل پروګرام لویسئ نو هغه لپاره ایکسپورټ راځي نو هغه ډیټا به بیا په ایکسپورټ کې سیو کوي صحیح ده چې دا ډیټا اخلي امپورټ یې اخیستل ایکسپورټ یې خرڅول دغه کې چې دی که نه تاسو کمپیوټر هر پروګرام لپاره ډیټا ټایپ کولی شئ الی لاګلی شئ بیا چې دی که نه تاسو دلته مختلف قسمه ډیټا اخیستلی شئ نو لومړی مونږ سره راځي ایکسل ډیټا ٹھیک شو که نه ایکسل باندې به کلیک وکړئ دلته چې دی که نه براوز له به راشي ٹھیک شو که نه د ایکسل صرف فایلونه به تاته ښکاري نور یو قسم هم نه ښکاري په ډاکومنټ کې ډېر څه وځي خو صرف د ایکسل والا زه ورته وایم چې مطلب دا بار نمبر چې کومه ده یا دا ټیبل ون دا ډیټا ما په کار ده نو ګوره چې کلیک په وکړم دلته راشي تا ته چې فایل نیم په سی فولډر کې په یوزر کې په دغه کې بیا په ډاکومنټ کې اخیری ټیبل نوم یادی ډاټ ایکس ایل ایس ایکس صحیح ده بیا به دا دې ځای نه چې دی که نه تا ته یې چې صرف ډیټا امپورټ کوي که لینک ورسره جوړی چې هلته ایډیټینګ شي چې دلته هم شي نو په خپل وخت کې لینک ور نه جوړ نو امپورټ کوي ساده دا به اوکې کړئ چې دا کله اوکې کړئ که نه تاسو سره ډیټا دلته راشي صحیح ده تاسو دغه ډیټا تا ته یې چې کوم قسم یاد کې ګوره شو ورکشیټ راته غونډ ورکشیټ ورکشیټ ما څه ده بر ټول ورکشیټ شیټ هغه شو کوي چې دغه کې پته نه لګي چې کوم یې شیټ کې ډیټا ده ایک کې ده دو کې ده تین کې شیټونه خو 255 مونږ کولا ولا شو په ایکزیس نو هغه کې چې دی کنه ډیټا به معلوم کوي چې نه بای نیم یې ارینج کوم نو هغه پر کنفرم هغه غواړي صحیح ده کنه ګور بای نیم یې ټیبل راوسته په غونډ ورکشیټ یې نو چې کوم شیټ کې تا ته به ډیټا راخلی دا به نیکسټ کړئ چې نیکسټ ورته یې چې فایل رو دې کالم وایز ده راشي دا آی ډي نیم کورس او فی دا د کالم وایز مطلب دا ده پکې هغه هیډنګ شي که نه هیډنګ کې دا چیک به اخلي هیډنګ به ختم شي عام به آی ډي نیم کورس فی کبته چې نه هیډنګ صحیح ده نو هیډنګ باندې براش صحیح ده بیا به دا بیا نیکس کړئ بیا ته یې چې د فیلډ نوم چې کوم دی آی ډی ده صحیح شو ډیټا ټایپ چې دی ډبل دی خو دلته چې دی که نه تاسو دیله ډبل په ځای که نه ډبل یې ورکړی خو دیله چې دی که نه لکه موږ دلته شی استعمالول آټو نمبر خو دا ایکسل نه راوړو نو ایکسل مطابق ورته ډیټا شیټ یې ورکړه صحیح ده که نه بیا تا ته یې چې انډیکس ته کی که نه انډیکس چېرته یې ډوپلیکیټ ته نو انډیکس هغه ده کی که نه نو یس ډوپلیکیټ اوکی هاوی ده پکې یا چې دی که نه دا صرف څه شی کړی نو کړی نو بس نه بهی پکې یس ډوپلیکیټ اوکی ځکه ډوپلیکیټ ګوره جان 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 دی نه که نه ټوله پکې ډوپلیکیټ راغلی بیا د دې ځای نه چې دی که نه دا فایل سکیپ کوئ که امپورټ کوی نو مونږ امپورټ کوو نیکسټ بیکری بیا تا ته یې چې پرایمری کی په څه شي باندې لیکي اوس پرایمری کی نه لیکلو پرایمری کی کوم لاک به چې مونږ ولیکو صحیح ده که نه چې مطلب بس بالکل دا سپیسیفیک کی
دغه چینج ان ګوره مونږ پرایمری کی په آی ډی باندې به ولیکو دلته چوز مای اون پرایمری کی به ورته سلیکټ کی او دې ځای نه به آی ډی واخلي صحیح ده کنه دلته آی ډی سلیکټ شي کته ورته چې نه زه په نیم باندې په نیم باندې بولا شي نه نیم او کورس باندې کورس په فی باندې لګي په فی باندې بولا شي ټیک ده بیا به آی ډی باندې به ولیکي دا به نیکسټ کړئ دلته به ته یې چې کله چې ته فایل اخکې نو دغه څه نوم دی Table 1. Could be that the num change is all time chilla. Did the das okay? Excess table. Yeah, chilla. Can Excel name of Raul on the board? That's about to Excel table 1. Say sure. Or that was this enough finish. Gora, task the age that the excess is so kawaii. نمونگر تا چه یست سیو کاویه پر چشی نمانده سیو که ایک سیو تیبل تیک شو کنه پا دی نومیه دسکریپشن کش شای پور که سب مطلب اغا دا پا خواه خاشی تا کمنٹس پور که یا تا دیتیل پور که اغا دیتیل پور کوله شی او کریئیت اوٹ لک تاسک کر سر جوڑه که نه اوٹ والو کم پروگرام دا اغا تاسک کر سر جوڑه نه سیو امپورٹ دلتا تیبل را دیک لگو دا Excel not take pass on this or exist around. Yes. Say that. Was Kapatanta Ugorin Tasara Prote. Import or sale shop. Ah, this is a rare. Dia, that was Chedek and among Sara the Excess of a show. That did an bankra. Did an ada bankra. Was payment for Excess by Ecola, was that data was. Is it a very declaration? How can I? I was going to start. اور لا چینج کر چھو بس داو گو اٹو نمبر ہے نمبر اور فیز کا چلتا نمبر من غلط ہے چھو دی دا گو گو رکھو دے نے چار نو شروع شل پانچ چھ تے نا اٹو نمبر کو ایک تا شروع کر دی سے دا سے غلط ہے چھو نو گو تا دلتا دا ہر چھ چینج ہو دے سے دیر پاس آ نے سر اس مشکل تے نہیں او ہر سنگ ڈیٹ ان کو کی کرش وس ام دا فائل بس تاسو ایکسل والا شو مونږ چې دای کنه دلته به جوړ کړی یو بل و دلته راشه ایکسټرنل نه او مونږ یو ایکسس یو فایل راو دا به دې ځای کې پروت دی صحیح ده کنه دې ځای نه ګوره رن کولم شي کریئیټ کولم شي او کلک ور سره دې ځای نه ډیلیټ کولم شي صحیح شو دا بیا هم راخسته نه کنه خو رن دی پر راغلی دی کې دا رن ته کوي نه یس بیا یې راخسته شي بیا موږ سره دا ایکسس والا یو ډیټا راغلی اوس ایکسس په اوپن باندې ایکسس نه راځي 2003 ایکسس ته بیا چې دا کنه 2007 ایکسس په 13 نه نشه راوړل فایل نو ته چې دا کنه دا په ایکسس فایل باندې راشته راشه براوز لا دا کې به صرف د ایکسس والا ته کولا وی دی نه کنه اوس دا یو فایل دی دا ما راوښته اوپن باندې ټیک شو دلته چې دا راغلی او ما غا دوه اپشن کاری ته بیا به دا اوکی کړی تا ته یی چې په دغه کې څه شی راغلی ټیبل خوشته پکې کیوري نشته پکې فارم نشته پکې راپورټ نشته میکرو نشته میډولز نشته دغه کې موږ سره میډول هغه لګه پرونه موږ یو کې کریئیټ کې دانه ان کلاسیک میډول او موډول هغه کور ویل ور بیسیک نه یې سر دا هم جوړ کړو کنه پرونه وتر کزه د کې تا ګور کریئیټ لا براشه ایکسس لا دا کې موږ پرونه فایل چې کوم ځای باه کې دا ارت جوړ کړیو کنه نو را به شي ګور دتا دا کې اوس چې یاد اس نمبر راي کورونه په کوم ځای کې ځکه کولاو پرونه فایل کې موږ دا ارت جوړ کړو نو راشه اوپن لا اون استایل اه اون استایل وګوره دې ځای نه بیا ته واپس کلوز کړی ایکسس کې دا شاید ډېر زیات راځي ګوره دلته راشه بلینک
او لنک کا پرنجک شو کنا دلتا چھ دائی کنا کریئیٹ لاب کریئیٹ کے چھ دائی ایکسس ایکسس براوز براوز کے چھ دائی کنا ونیس نمبر اوکے دا ونیس دائی سیشو او دا مدی تینا اوپن کر دا مدی تینا اوپن کر صحیح دا کنا دا با اوکی واس سا پیچ ٹیبل دا کسو دی شیٹ وان شیٹ ٹیبل ٹو وان ٹیبل ٹو کیوری ٹیبل کیوری وان ٹو فارم شتاب کی ریپورٹ شتاب کی میکرو شتاب کی صحیح ده کنه او میډول شتاب کی پر موږ میکرو دا میډول او میکرو یو خبره خدا کوډینګ دلاره شو دواړه موږ کړیو پکې نو دا هم پکې شته ده دا ته چې څه شي دین راخلې نو زور تم چې دین زو چې دای کنه دا سیمپل فارم راخلم بټن یې کوم جوړ کړی سیمپل فارم راخلم نو ګوره دلته براشي دا به ځنه اوکی کړی دا سی اوکی که نه سی اوکی زی چه دای کنه نه سی اوکم دی زینه بی دا لوز کلو نو سیمپل فارم چه دای تا تا دلتی را وخشت سی دا کنه دای نه دیمانه کلیپو سی دارس تا را خیشتاش بی خیلی که چه شایده چه کپکاری کنه اغار تا را خیشتاش و دا یو سیمپل فارم سر داشه اینه تدلی یر تی را وخشت که مطلب سیمپل فارم سر اینه تا دایم نام تا را خیشت سی دا کنه بل مونگ سر رازی دلتا دا او بی بی سی دا چې دای کنه یو ډیټابیس دی پوه شو کنه ډیټابیس ته پاره استعمالېږي خو دا موږ سره یو بل لارج ډیټابیس دی چې دا هغه ډیټا تر اخلي کنه امپورټ اوکې به کړی تا سره به ډیټا دلته ای اوس دې ډیټا موږ سره نشته نه شروع شته ټیکس فایل دی نوټ پیډ والا فایل راغلی نو ګور ټیکس فایل باندې کله کلیک کړو براوز لا راشي نو صرف د نوټ پیډ فایلونه دی نوٹ پیڈ اوس دلته چې دی دا یو فایل کولاو اوکیم کا نور اپشن ہے واز دا اپینڈ کاپی اف ریکارڈ ٹو دس ٹیبل مطلب اپینڈ کو زیادہ ولو تا مونگ وی دیو تا تا یہ چھ پدی ٹیبل کی تا دا ریکارڈو نا زیادہ ہے پکی کہ نہیں زیادہ ہے نو کدا اپشن تا سلیٹ کر نو پدی ٹیبل کی آٹومیٹک بیا ریکارڈو نا زیادہ ہے کی صحیح ہے کہ نو دی پر چھ دا امپورٹ سادا ہوئی اوکے کا تا تا یہ چھ پدخ کی دا یو جملہ لکھ شوی صحیح ہے کہ دا جمله چې دی ډیلیمیټډ یا فکس وذ ډیلیمیټډ مطلب دا چې ستا په تر باندې به دا هغه شي فکس وذ خپل خوخه ولا کالم یو دا کولای شي ګور او زه راوم فکس وذ اکرا او نیکسټ چې نیکسټ چې په دلته ګور ترته چې دا درې ټکی دا بیل کالم کې راشي دا سلور ټکی دا بیل کالم کې راشي دادا بیل کی راشی دادا بیل کی خالی کلیک بکن نو فکس وید که مونگ دخ پر خواخی اگا کرای شو سی بس دوی نما پینزه کالما جوڑ کن دابا نیکس کری تا تا اما اگا اپشن که دوپیکیٹ که مانه که نیم چه دای کنه فیلد کم یو ده شارٹ ٹکس کی رازی نیکس ٹکا او دیز اینا پرائمری کی کم مانده لگی او دا نیکس او دیز اینا کم نم مانده چه دای دا نمور لا چینج کی چه دلتا تا سر کم نم مانده برا دی فینیش ہے فینیش ہے بیا سیو والا اپشن راشی پر ہر یو ٹیبل کی بدا رہا ہے دا کہ سیو کیا یس یا کہ دلتا نمبر کا ایکسس کے بم سیو شی سے کہ نے سیو کے ڈیزائن ہے کلوز کو بس اٹومیٹک اس گورو دل ترا رہا ہے مون سارا ایکسل کمپیوٹر پنجو اور تو تقسیم کرتا ہے یو علی کا پنجو کی تقسیم نو فکس وذ دیتا ڈیلیمیٹڈ ہم چوالا وائز دوی بار الگ تقسیم ہولے چھو بس دوی چنگ تقسیم کرا ہوا ہے دوی با تقسیم اور فکس وید کی پل خواہی تقسیم ہے ٹھیک شکر پورے سے دے جیسا بیا دکھ کے چھدائی مونگ سارا اگزیمل ڈیٹا کرا خلے اگزیمل یو نیٹ والا ویب سائٹ ہے سید ہے تو خواہ غم راخشتا ہے شکر کدا نہیں مطلب مور لراشا تو شیئر پوائنٹ لسٹ ڈیٹا سروس یا اسٹیمیل ڈیٹا راخلے یا آؤٹ لک ڈیٹا نو دا سنا سے پروگرام نہ مون کڑی مل دی اس ٹی ایم ایل فائل کو بھائی پکے گو رہا اس ٹی ایم ایل ہوا کچھ اس ٹی ایم ایل ماند ماں پریکٹس کڑا رہے اس ٹی ایم ایل تی دینا فائل چرتا رہے وہ فائل ہم نشتب کی سید ہے کہنا دا کو فائلو نا پکار دی اس دلتا اس ٹی ایم ایل والا بار تب کی وکڑا ماند کچھ اس ٹی ایم ایل راشا نوٹ پیٹ تھا دے مون کڑو نوٹ پیڈ باندې به شي اسټیمل او دا په ویژوال سټور ریکارډ نه په دې باندې به شي دا مخکې پروګرام په تر ته چې دا کنه تاسو د ویو چې ایکول ټو اسټیمل نه ایکول ټو نه هغه
greater than or less than say tal tabya title fix ho aur title se ban ban kare ta net wala coding re bya chada delta aur tawar ka title se chada ke na bya body bya delta chada ke na body body ke fixa likhe ke na delta likhla she che باڈی بند کر بیا چاہیے دلتا اس طرح HTML بند کرے ٹھیک شو دلتا چراش ہے فائل لا دلتا سیو اور سیو کے چدائی کا نا دابا چدائی کا نا ورڈ HTML ठीक शु कहना बदल जाए सेव कर डॉक्यूमेंट बस डा नेट वाले फाइल तैयार शो मग सर डॉक्यूमेंट सब राशो वर्ड वाला इन दिन दच कलम खोला हुआ है नेट के बाद खोला हुआ दिन आई एम खान शनिवार دیده داره که غم اور کولاش نور بیا خبری پیشتا خود دل تراشه او ارتوه چه زه مطلب ده دی اغا را اخلا ما پوش بورم او سراشه و اغلا اکسیس ده ارتوه چه زه ده HTML دیتا را اخلا HTML داکومنت براوز ما ده بکلی که پیدایی چه خالی را اخلا دا با اوپن کلی چیک شو مغا اپشن اوپن فائل یوزر ٹو لارج دال گڑ فائل دے مطلب ایم بی بی زیادہ نہیں ہوئی ندتی نشکولا ہوئے مطلب گڑ فائل دے سیدھا وہ ایک چی اسے اگر ایچ ٹی میل اگر مرتا ہو خواہ چی فائل یا رات لے نداسی رکشتا ہے بیا امپورٹ دے امپورٹ مطلب ایکسپورٹ ایکسپورٹ مطلب تو ڈیٹا ہے اس ایکسل اور کے تا سرا دا شیٹ دے سیدھا کنا دا خو ایکسل اگر آل ریڈی دے دا سبو کچھ ایکسس اگر دا کیوری دیتا نا بدا فائل بند کو 19 نمبر پر کھلاو کو مونگ با یک کوئری تر ایکسیس لوی سو ایکسیل لا دیکھ ما دلتا براش ہے او دا با کھلاو کرو او سب توی چھے دا فام یا چھے دا کنا زا کیوری یا ٹیبل دا چشای می کنا دا فام اڑو external excel level sahi da no excel level save kau ya farm but shart ta save ke farm 1 xl sx tik shu kana da ba save ke okay be kle uma option aya te pa excel ke aga ke save ke no farm pa no ma de save kram no go ra so dal tarasha excel ٹھیک شو کنه ایکسل با کولا وکړی ایکسل کې با راشه لومبای او دلته با کمپیوټر براوز لا په لاره دلته با فام فام 1 ایکس ال ایکس سی ده کنه دا به اوپن وګوره ا بټن یې دارا لیکنه او فام چې کوم جوړ شوی په کې دی حال تن چې کوم شای جوړ کړ فارم کو ټیبل جوړه گیا غا ټیبل یم لدی ته کې فارم غرا وشته نو دا چې د ایکسل نه دا سی ډیټ اور کولش بیا د تراشه ک مطلب تاسو یا نوٹ پیډ لوټ کوی کنه دا ټیکس فایل چې کوم ځای کې مرا شي دا نوٹ پیډ والا فایل صحیح ده کنه کو نوٹ پیډ له اور کوی مور کولش ایزی میل له اور کوی پی ڈی اف یا ایکس پی اس تاسو اور کوی کنه هغه مور کولای شي ته پی ډی اف یا ایکس پی اس کې دا ډیټا ګوره وسم دا فارم دے زی پی ڈی ایف کسے او کوم نو گورا دی جنا پبلشر پسیو گورا تچ کو رام شی ڈاری نو وی نو ہاو کے امپورٹ ادا سو شدا ٹیبل 1 دا ٹیبل 1
دا ٹیبل ون چې دی مونږ پی ڈی ایف ته واړو پی ڈی ایف پبلیشر پسې وو ته که نه ڈائریکٹ پی ڈی ایف کسې وش نو ایکسپورٹ او امپورٹ ڈیٹا اور کول او اخشتل صحیح ده کنه امپورٹ کې اخشتل ایکسپورٹ کې خپل خو خپل طریقو سره هغه طریقې اتا ما ځکه هغه کې ایکسس والا ڈیٹا اور کې ایمیل اور کې صحیح ده کنه ورڈ والا مارچ کې صحیح ده مارچ له مطلب څه ڈیٹا میټا اور کې یا چې ده کنه دلته ګوره ورڈ شیئر پوائنٹ له اور کې ڈیٹا بیس له اور کې ایچ ٹی ایم ایل له ڈیٹا اور کې نو دا چې دی که نه داسې شي نو دا موږ سره ایکسټرنل ډیټا بس.